लोअर वज़ीरिस्तान माना के इलाके डाबकोट में डाबकोट स्टूडेंट सोसाइटी ने अजीज़ुल हसन वज़ीर के नाम पर एक फ्री ट्यूशन एकेडमी कायम की है। अवामी नेशनल पार्टी लोअर वज़ीरिस्तान के जनरल सेक्रेटरी आबिद पख्तूनवा ने मीडिया से बात करते हुए क्या कहा, देखिए इस रिपोर्ट में। लکه څرنګه چې تاسو ته پته دو چې په سیټي سکول کې په ډاکوټ کې فری ټیوشن اکیډمي دی عزیز حسن مرحوم په نوم باندې جوړه شوې دو. نو دلته ډېر د کم عمر یعنی خپل هغه سټوډنټ دی یغه دا سوچ وکړه دا فکر یې وکړه د خپل سره اکشن وستل د 2 میاشتې چټۍ دی په دغه کې د سره اکشن وستل چې میشتو سره د 2 میاشتې په شغل نه تیراوي په چاکره وای نه تیراوي دله تروشي میشتو سو د کلی و جنې ګوره تا د کلی ځوانون تا د کلی د مستقبل ستوري ته میشه یو فائدہ ورسوي. بعد ورسته د روغلل سیټي ماډل سکول کې دلاتا په ډابکوټ کې د فری ټیوشن اکیډمي شروع کړه. دا اکیډمي چې شروع کړی دو دا د ځوند پر نه دو شروع کړی دا د قوم خجل خل د پر د شروع کړی دو. نو دای بار بار دا یو ریکویسٹ کو دا یو سوال کو په سټینا حق کو په گروپ کې میسیجینا حق کو چې معنی تو سه مشتا وړ کړ لاجی مش فری ټیوشن ورته یایي. نو فری ټیوشن دای په دا مصروف وخت کې د خپل ټیم ورته واست او خپل ټیم ورته واستلای دای نه دا فری ټیوشن اکیډمي ورته شروع کړی دو. نو د بچینه مستقبلی ها باج کا خپل مستقبلی حق شلای کا. نو میش دا سیای په د کوم خجل خل باندې دا میش اپیل ورته کی چې دای دا دغه اکیډمي ته د دای سره ملاتړ هوا کو دای سره دا هر قسم مرسته هوا کو ور سره دای پاری پاینه خوشالیږي دا کیم ټیچرون چې دی دا کی مجنه ګوره چې دو دا پاری پاینه خوشالیږي دا د دای په خپل په ذاتی قدر نه خوشالیږي دای ته چې څوره زیات سټوډنټ روشي نو دای په دا باندې خوشالیږي. نو مو دا ریکوست وکوم خجل خلتا چې دای دا ودغه علاقه به ودغه سکول ته دای دا خامخا وړکیرو ولاجی او خامخا د په دغه داخلا کو زغپل د ویلیج چیرمن اف کوټ د عوامي نېشنل پارټي زلیجن سیکریټری هایا. نو نن چې کله مو د دې وزټ وکم مو ته ډیر زیات خواند ورکا او ډیر خوشالای ترتیبي هداي کا سټوډنټ دی او کا ټیچرون دی مو ته خپل ډیر زیات خواند ورکا زړه ما غوړي چې بار بار ورته تللای. نو ان شاء الله چې په واس کې مې وی ټیم یو وروي زو ان شاء الله دای ته زون رساوي ځکه چې متنن د خپل ضمیر د خواند رکاوي ډیر زیات خواندای ځکه چې خپل د کلی جنې ګوره او ورسره ټیچرون ډیر خواندي وکړه او دا سی سوچ په دره کم عمر کې نو دا ډیر کم خلکو ډیره مهرباني ډیره شکریہ.